ډیر فائدمن سوال دی په دې کې به ډیره فائده وشي ملګرو تا که ده وایي ما د یو جنۍ سره واده وکړو او نکاح وشو لیکل وشو هر څه وشو څه وخت بعد بس زما داسې یو دغه جوړ شو چې زه دې سره ژوند نشم تېرولی او دا فیصله مې وکړه چې زه به دې له طلاق ورکړم دې نه به زه جدا شم دلته یو څو خبرې یوه چې ما و هغه څو څو پیرې یوازې شوي یو بغیر د کوروالي نه دویمه مهر بوله څومره ورکو دریم بعض هدیې او تحفې ما هغې له اخیستې وې هغې به څه کېږي الجواب د طلاقو دا مسلې نن سبا ډېرې شوي دي ګورې چې ته رښتیا ووایم که نه او دا به مبالغه نه وي چې روزانه په ما پسې کس دوه د طلاقو په مسله کې راځي او د ټیلیفونونو او د میسیجو خو تپوس مه کوه او خو لا ډېر پکې ما کتلي نه دي چې څومره به وي اکثر دا خبرې دي او د هغې یو وجه د هغې یو وجه د طلاق د ډېرېدو یو وجه هغه د سترګو د نه حفاظت کول دي یعنی کله چې سړی ویډیوګانې ګوري غلط یا غلط تصویران ګوري یا غلطې رابطې ساتي د ده د خپلې ښځې سره ژوند ګډوډ کېږي دا ولیکئ او چې ښځه کله څه غلط څه اني د دې بیا د خپل خاوند سره طبیعت نه لګي نو دا یو وجه ده که تاسو خیال کړئ دې ورځو کې طلاق عام شوی یعنی ډېر وخته پورې پښتنو کې له طلاق یعنی تقریبا نه و او زه له دغې مصیبت نه کوم ولې ځکه چې بعضو حالاتو کې طلاق حلي بله لار نه وي او هغه لازم نه وي چې هغه به د فحاشۍ د لاسې نه لګي طبیعت دغه حل دی نو شریعت کې چې له طلاق شتي دا دې دپاره دی چې یو مسله نه حل کېږي نو بې حل دا دی نو زه دغه مصیبت نه کوم چې پخوانو پښتنو به لمنډه طلاق ته په دې نظر کتو لکه د کفر په نظر زه د هغوی مصیبت نه کوم او زه د دې ملګرتیا نه کوم چې عام شوی دی عامېده خو یې هم ښه نه دي که نه که نه عامېده ښه دي صحیح شوه طلاق شتي چېرته یو واقعه راغله دوه راغلې بل لاره نه وه د حل صحیح شو طلاق واقع شو خو دا چې په مخه او په هر علاقه کې او په هر ځای کې تقریبا شروع شوې ده نو دا بیا ښه خبره نه ده دې مخنیوی په کار دی په کې یو وجه دا د کمې ته چې زما سوچ تلی دی بله وجه چې کله ښځه خاوند د الله نه نه هېرېږي تقوا په کې نه وي چې ښځه نه هېرېږي د الله نه دا د خاوند حق نه ادا کوي او خاوند چې د الله نه نه هېرېږي د ښځې حق نه ادا کوي او چې کله دوی د یو بل د حقونو خیال نه ساتي نو بیا مسله طلاقو ته راشي لکه د الله نه یره دا ډېره غټه خبره ده چې سړی د الله نه یېرېږي که نه دې سم کنټرول یې په ډېر څه کې که دې که چېرته وغواړم چې د ښځې سره ظلم وکړي بس الله ورته رایاد شي او دا ښځه چې کله په خپل عبادت باندې مضبوط وي او د الله سره محبت او تقوا په کې یېرېږي دا که نه دا د خاوند د حق بیا خیال ساتي نو یو وجه د طلاق د ډېرېدو هغه دا دی چې کورونو کې کله بېدیني عامه شي نو هلته بیا څه ډېر شي هلته طلاق ډېر شي بله یعنی دې ته ما سوچ کړی دا داسې لکه باریک ته چې نن سبا دا ښځې کوشش کوي چې ځان د سړو په شان کې او د دې د لاسه هم په کور کې جاخه جوړېږي لکه چې ښځه ځان ښځه ګڼي د دې نه مسله نه جوړېږي خو چې ښځه د ځان نه څه جوړوي سړی جوړوي بیا مسله جوړېږي او څنګه لکه اوس عام شو ښځې کارونه کوي ښځې څه کوي کارونه نو چې اوس کومه ښځه کار کوي هغه هم بیا به پوزه مچ نه پرېږدي ځکه چې هغه پیسې ګټي خیال دي تاسو زما د خبر باندې پوه شو ښه اوس یو ښځه ستا کور کې تا ته ناسته ده رزق ولې د الله نه بد تره پیدا کړي د دې به یو شان معاملې تا سره یو ښځه سحر ځي ښه ټیټ خپل ګاډي کې او بیا تنخواهیې ده او بیا او کله نا کله دې ته هم قرض غواړي نو د دې سره به بیا لکه
ژوند تیرول ډیر حکمت غواړي، ډیر پراخه سینه غواړي. د بعض کسان وي کنه یره وایي چې دیسې ښځې دې په نصیب شي چې سخت مالدار یو دومره تنخواه یو دومره دا یو دومره دا یو دا چې دیسې ښځه راولې د هغې بیا فرمایشونه مې د هغې کیسې مې ستا څه خیال دی چې ته به راولې د هغې به 50,000 یو لک روپۍ تنخواه یې او به تا ته ناستې بیا دې شي. نو ما یو دې خبرې ته سوچ زما تلی چې لکه دا ښځې چې کله د سړو پېښې شروع کړي نو کورې ورانېږي. دغه د به کوشش کوي چې د سړي سره ښکر وایي، چې هغه سره ښکر وایي بیا په دې کې کور څه شي هغه وران. ان شاء الله دې زموږ کورونو کې اتفاق نصیب کړي. داسې دا مې په دې سوال نه مخکې دا خبر وکړه چې لکه طلاق ګورې عام شوی دی او دا ښه خبره نه ده. دا ښه خبره نه ده چې دا طلاق دې درجې ته رسېدلی چې په مخ موږ ته خو پته ده کنه تاسو دې نه یې خبر. څوک چاته دا نه وایي چې زه طلاق ورکوم یا ما ورکړي یا څوک دا خبرې عام کوي نه. هو موږ خو خو ډېر خلک راځي کې چې دې مسلو ته پوس کوي نو ډېر راځي خواته طلاق دا مسلې دي. ښه ډېرور خپلې ښځې له طلاق ورکړی او کوروالی ورسره نه دی کړی خو میلاو شوی دی ورسره یوازې اوس راځو د دې مسلې ده. ګوره چې کله یو سړي خپلې ښځې له طلاق ورکړو د دخول نه مخکې او ده ورسره خلوت کړی. خلوت څه ته وایي؟ ملاو شوی ورسره دخول خبر که دخول نمکه نیست لیه خسر لا کورواله نده کرده خو ملاو شوه ده وسره دیسه حال کی چه صرف دا دوانه دی سو کی نئی نی نی سڑه ای نی نی خزه ای نی او نی اخیار ما شومی نی او چه اینی نسو کی اینی اللہ اینی صحیح شو او ده دا خزه طلاق کرده نده با پورا مهر ورکه که نه نه دی به مهر څومره ورکوي؟ پوره مهر به ورکوي. ولې به پوره ورکوي؟ نه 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 تاسو په دې مسله به سره پوه دي ملاو شوي دي یوازې. که چېرته ملاو شوی نه وي یوازې بیا نیم مهر به هغه به دې زنانه له ورکوي. او که چېرته میلاو شوی ورسره میلاویدو دا مطلب نه یې کوروالی میلاو شوی یعنی یوازې شوی ورسره نو بیا به د دې زنانه هغه مهر ټول هغې ته پرېږدي. او دا د جمهور العلما قول دی، جمهور اکثر علما، بلکې بعض علما خو په دې باندې اجماع د صحابه کرامو رانقل کړی دی او خلفای راشدینو باره کې یو روایت ته امام احمد او امام اثرم راوړی دی، سلور خلفای راشدین چی دی، چی اغوی دا خبر کردی دا من اغلق بابا او ارخا سترا فقد وجب المهر. چاچی دروازه بند کرد او یه پرده روا چولا نو مهر با پورا ورکی. چاچی دروازه بند کرد یه پرده روا چولا مهر با پورا ورکی. ولی تاسو بیا ملاوشو یوزیشو پا دیسی زیکی چې څوک یې نه ینی دې مطلب ګورې کوروالی نه دی ګورئ لازم نه چې دوی کوروالی کړی ده. او ځکه تاسو ته دا وایمه دې علماو ته په دې نظر مه ګورئ چې دوی سره لږ څه په سینه کې پراته دي. د اوس دا مسله ته اوس د بعض ملګرو دا ذهن به ګسې تاویږي را تاویږي دا څه کیسه ده؟ او چې به خبرو شو یاره بس دوه ټکي سړی ووی بیا به کورسۍ کېږي په دوو ټکو باندې چې سړی کورسۍ ته کته خو مزې به وي. وکه دغه د فیسبوکي مولیان راته وایي یا دغه ټیک ټاک والا نه خو صحیح ده او کمره کې ځان ته موبایل ولګه او شروع وکړه او چې څه دي په زړه کې راځي حضرت ربانيین علما وایم الله والا او چې علم یې کړی ګران کار دی خو هغوی ته الله آسان کړی ځکه چې محنت یې کړی. او دا آسانه مسله موږ دې نه یو خبر. نو همدغه قول راجح دی. اوس یو سړی دا ووایي لکه چا په زړه کې دا اشکال راتلی شي
چې دا مهر خود دې د پاره ای چې سړی د خزینه خون والی صحیح ده کنه دلته خو دې سړی د خزینه مزه نه ده کسې کوروالی ورسره نه دی کړی دا نیم مهر خو چې ورکوي دا خو صحیح شو ځکه چې هغه د ده په نوم شو او دوه پرېښوده نو د هغې عوض دا شو چې نیم مهر هغې ته څه شو پاتې شو خو ده خو کوروالی نه دی کړی اچی کوروالی کړی او دغه په نوم شو او پرېښود نه خو زنانه حقدار دی چې پوره مهر والي ځکه چې خاوند ته مزې واخیستې او دغه په نوم شو او بیا یې پرېښود نو صحیح شو خو مهر دی پوره شو خو دې ولې پوره مهر رسي امام احمد بن حنبل رحمه الله دا کنه یو داسې قوله نقل کیږي هغه دا وایي وایي ځکه چې د ده د پاره یا د ځان د پاره حلال ګرځولی او هغه څه د دې ښځې نه چې د بل چا د پاره حلال نه و لکه کله چې دا هلک او جنۍ جدا شو لکه د د د ورور ووي زه ورسره څو څو ځایونو کې یوازې شوی یم که دې ټیم کې د لاس وروړو وروړی شو که نه وروړی شو کوروالی ورسره هم کولی شو ځکه چې د ښځه وه ده ورته کتلي هم دي ده ورسره ګپ شپ هم لګولی دا د بل چا د پاره جایز دي نه دي نو ته خو دې بیا مزه اخیستې نو دې به اوس پوره مهر واپس ورکوي دې ښځې له کوم مهر یې چې ورکړی کوم مهر یې چې ښځې له ورکړی که هغه اخیستی به واپس پوره ورکوي که د هغې سړی هغې ته پاتې دویم ما له هدیې راوړي دي ګوره شریعت دې نه منع کړې ده اصل دا دی چې هدیې کې واپسي کول دا حرام دی ځکه یو حدیث کې راځي چې څوک چا له څه شی ورکي او بیا پکې واپس کیږي لکه سپی چې الټی وکي او بیا پکې جبه وایي نو چې یو سړی ښځې له تحفه ورکي په هغه ورځو کې په کومو ورځو کې چې ورسره روغ وو او بیا ورته څه وایي بیا راکوي زما هغه تحفې خو د هغه وخت خبره وه وشو ته به ورسره بیا حسابونه کې او طلاق خو ستا په لاس کې او د هغې په لاس کې خو نه وو تحفې تا ورکړي دي خو طلاق هم تا ورکړی یې که نه اوس کله حدیث یې ویلی وی بیا هم یو هسې یو سوال و چې ما ورته دومره تحفې ورکړي دي او هغې زه طلاق کړم حیل مدی که نه چېرې طلاق چا راکړو ښځې او ما ورته دومره تحفې ورکړي زما هغه تحفې دې راکړي نو دلته خو تحفې تا ورکړي دي او طلاق هم تا ورکړی ښځې خو طلاق نه یې درکړی او نه ښځې خلع غوښتې ده چې ما ازاده کړه پوه شوې په دې مسله که نه څه ووایم نو